دلته اهم مسألة دي بل حديث كي بيان شوي له ده حديث وايو ببلاغين بات شي دينو مسألة ذكركو ده حديث نمخ كي ومسألة مي ذهن ترى لغا ده چه ما دهوي چه خاون ده خز سر كورواري نشي كوري چه كلا خز بيماري ده حيس با بيماري سر چی دا زنانه کرده پاکشی که نه پاکشی او سو پوری غسل نی کرده اگه وقت پوری غسل کرواله نکی اگر که بعض علماء دا قول ده چی پاکش و بس دی سر کرواله کی هنا جمهور العلماء دا امت اکثر علماء دا وی بلکه بعض علماء خو بلا اجمام ذکر کرده اگر که کمزوری خبره ده چی کل زنانه دا حیز نه پاکش نو چی سو پوری غسل نی کرده خوان و سر ملاقات نشی کوله ملاقات معنی یعنی کرواله دلیل پیسه دی اللہ قرآن کی ویسألونک عن المحیط اے پیغمبر بیتانا تپوس کی دا حیث ببارکی قل هو اذا تورتو دا گندگی دا فاعتزل النساء فی المحیط نو دا حیث پا دوران کی دا زنانون زن لری ساتی دا سن لری ساتی کروالی دا مطول دی زن تلری ساتی یعنی یهودو پشان چل بو کہ انشاءاللہ دا با حدیثونو کی راشی کی دیشنن نغو ختمی دو والدی روان درس کی چی یهودو با دا حائز زنانه سر سه تعلق ساتو او نصاراو بسی چل کو او زمان پا امت کی دا سه گنجایشتی او دا سه نا دا انشاءاللہ دا بیانو معنی دا چی دا زنانو نا زنان لری ساتی یعنی کوروالی با سر نکو ولا تقربوهن نیجده کی گئی بودن حتی یطهرن تردی چی پاکشی فا اذا تطهرن نو کل چی پاکشی بیا سر ملاوی نو پاکوالی سو پیری ذکر کو دو پیری اول پر حتی یطهرن تردی چیر دوی وینا ودریگی فا اذا تطهرن نو کل چی پاکشی پس سر پا غسل سر نبی او سر ملاقات کوا بی او سر کوروالی اگا کولیشی والله اعلم خدلت دا مسئلہ او دی بارکی زمانگن اکثر تپوس کی یو زنانا د دې بیماری و درولو د پاره ګولۍ خوړی شي او کنه نو جواب د دې مسلې هغه دا دی که چېرته یو زنانه حیز د بیماری بندی د څه عذر دپاره لکه عمرې له روانه ده یا روجې پکې نیسي نو ګولۍ خوړی شي خو په دوو شرطونو سره اولنی شرط دا دی چې دا ګولۍ به دېله نقصان نه ورکوي والله قرآن كي ولا تقتلوا أنفسكم زانون بنوجن ولا تلقوا بيديكم ولا تهلك لا بل زكوا إلى سنة بدها هلاكت زيتا نورا جوي كتشرت دي قولوا دوي كي نقصاني نبيني شي استعمالوا وكو نقصان بكيني استعمالوا ولا شي دويم شرط دخاون بإجازة سرا ندو خبريشو كمي كمي نقصان نور كي ودخاون إجازة دقشان دي سر يبل سوال تعلق ساتي چی یو زنانه حیزی نرازی یعنی سو وقت پوری بند شوید دا گولی خوری چی راشی نو دا با جائز یو کنه دا دیم دا قشن جواب دی چی جائز دی خود دو شرطو نبکی دی دا گولی با نقصان نورکی او دویم خواهون اجازت بلا همه مسئله چی یو زنانه دا حیز پا بیماری کی دی سر نکاح کی گی یو کنه بلکل یو سر نکاح کی گی نکاح پا معنی ہے نکاح سڑے و سڑے نکاح تڑی نکاح کوروالے نہیں ہے دو یعنی او الک دیو جنی سر نکاح کئی وعدہ کئی زانتا بل تعبیری دیسی ہوک نو دا کولیشی پا دوران دسے کے پا دوران دا حیز کی جی سر حیز دا نکاح سر سر ٹکراو نشتی بلا مسئلہ دا حیز پا دوران کی خاون بخزل طلاق نور کی خاون بخزی لا طلاق نورکی زکی چا اللہ وی وی کزنانو لطلاق ورکی تا ورکوی نطلقوهن لعدتهن ولی بولا پا حیز کی طلاق نورکی سبحان اللہ شریعت زمان سم رکھست شریعت تی زنانو دا چی طلاق ورکی دا دی عدت سو دی طلاق چی ورکی زنان دری حیز زنانو دا چی طلاق ورکی عدت سو دی دری حیز خواه اسی سڑے راو لگی دو زنانہ لے طلاق کرکو دا حیز پا دوران کی اس عدت ٹول گڑ وڑ شو گڑ وڑ سنگ شو
داولني دا كم حيز كي دا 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 بو سرش ماري گيو كنا نو كده ديزي نشماري بي پاتي دو دي كده و سر نشماري نبي بسلوري او دا كسنگ او دا ديس نو دا دي هر سنة دا بچ كي دو لارا قصة دا چه دا حيز پا دوران كي بطلاق نور كي او راجح خبر دا دا يدو كي دا قطع فايدة دا چه دا حيز پا دوران كي چه طلاق ور كي دا طلاق نو واقع كي دا نو واقع كي وزكا رسول صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عمر تويلو چه کل اگه پلی بی بی لطلاق ور کل حیز پا دوران کی وی واپسی که چه پاکشی نو پا توهر کی بیا طلاق ور کهو چه کل پاکشی نو پا اگه بندی اگه زنانه سکڑا را واپسی کڑا زکر چه اگه طلاق دا حیز پا دوران کی ور کڑا دا حیز دا بیماری پا دوران کی طلاق نو واقع کیگی تا یو سو مسئلی ویدی سر تعلق ساتو پا دی با اکتفاو کو انشاءاللہ باقی مسائل با پراروان درس کی او پراروان نشست کی بینو رب العالمین دی منگا پوہ کی پا قرآن و پا حدیث باندی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمائین